ریاض خان چې کوم صدر منتخب شو نو څنګه چې راغې بس د مرګور د پاره سو کی مخ کې سو کارکردګي وخی مخ کې سابقه کال کې خو دوی سو کارکردګي نه و او سکل خدای دیو کی چې شپږ مېشتو کې خپل کارکردګي وخی ما خو بالکل په الله بر وسره سچې وشو نو ان زبوام چې را د دینه به مال الله تعالی به تر فیصله کړي پرونی الیکشن چې کومو دی کې د بارک بزدا هوا ما چې الیکشن ته کله یو سړی وروزی نو دا داسې د انسان د خپل ذاتی داسې پوتنشل نه چې را دغه خپل ذاتی خپل دغه وخی بلکې دا خو یو جمهوریت طریقې کار دی په دې کې چې کوم دی عوامو او زمونږ دا چې کوم دی دا خو د بار یو سو پچاس ساٹھ وکیلان الیکشن یې نو دا چې دی هغه وکیلان نه اوټ راغستلی او د هغې په ادا کې کوي نو ما چې الیکشن ته زه دغه کوم نو اول سره چې کوم دی زما خو ډېره ښکلې بهترین سټریټجي دغه وه متلی وه چې یاره انشاءالله چې زه هر ملګري ته چې کوم دی ورسم او زه دغه وکړم پی ټی آی کوم زمونږ سره چې کوم آی لیب ګروپ و چې هغې په حواله کې دا ملګري ډېر زیات دغه کې چې دا پیپل لایر پورم انصاف لایر پورم نو زه خو ما اول دا وویل چې یاره زه چونکې ما سره ټایم نه و نو ما فورم هم نه دی کینولې په آی لیب پورم ما نه دی کینولې او ما دا زمونږ خو اچانک دغه بیا زه لاړم چې یاره ما تاسو ته وی چې مخکې زما حکمت عملي وه خو ناڅاپي چې کله الیکشن شروع کېدو نو دغه ټایم کې مونږ ته دا کرایسیس رالو دی په وجه باندې ما هغه پورا هغه ونه کړی شو میر جعفر د مخکې سابقه الیکشن چې کوم د دې ریاض خان سره کنټیسټ کړو نو ده به وی چې دغه کوم آیلب پورم دی دوی ملګرو په کې آیل میر جعفر او میر صادق کردار ادا کوم خو هغې کې خو زه خو په غم کې زما خو والد سي و پاتې شي زه خو دلته وم او ده ماته وی چې ته الیکشن نه راشه نو غم څوک د پلار چې سړي و پاتې هغه نه شي پرېښودی اوټ له هغه دوی ماته بار بار وی خو زه د غم زما پلار و پاتې زه د هغې پوجا اوټ له لا نړم د دې له د ده اوټ له هغه پارګول له نو هغه هغه انتقامي کاروایي نن چې کوم دی په هغه صورت کې چې کوم دی هغه او د هغه بچي ټول راولګېدل دا کوم چې ځان په نن سبا په پی ټی آی کې ډېر سر کړ دی بیا او دوی چې کوم دی دغه وکړو دا زما خلاف ټول هغه وکړو او صرف دغه دغه چیرې دوی څه منصوبه دغه دا د چیرې جناونه ارادي دي چیرې دا ملګري څه د زمزم هغه کوم کسان ګروپ چې کوم د مصور سره ما مرګیستیا کړې وه ایم پی ایس ایف سره چې کله ده ته ټکټ ملاوېدو په هغه ټایم کې ما د ایم پی ایس ایف باندې ډېر سټرانګ ولاړو ما نو ساغه وجوهاتو د هغې په وجه باندې زمزم کې چې کوم د پی ټی آی چې کوم ناراض ګروپ و هغوی کوم چې ګروپ بندي وه هغوی چې کوم دی نن د مصور مخکې زما د بلکې د پی ټی آی مخکې زما ګراپ غورځول لپاره په ما مشترکه یوه حمله شان وکړله او دا هغوی یو بیسټ اپرچونیټي وګوره چې یاره نهید خان خو پرې بارہ سال کې الیکشن نه کړی دی او نه د الیکشن څخه خواهش ظاهر کړی او نه د بار د حدو دغه دی دا سبا دغه زمونږ خو د شپږتو میاشتو کال الیکشن یې او څوک ځي راځي او دې کې څه خاص داسې خاص اهمیت ته دی نه یم خو تش هغه دغې نو خلک پوچا بار کې او دا د داسې الیکشن زمونږ نه یم دا د کاله پولیس خدمت مدمت یو نور څه خاص هغه نه دی بس د وکیلان لپاره بس کله یو کله بل نو ما داسې الیکشنو څه خواهش هم نه مې کړی دی ما ته چې کوم ووټ میلاو شي دا هولي سولي دا زما ته دغه نه دا هولي سولي زما ذاتي ووټ دی دې کې د اچھا لکه داسې د پاټې د نور څو د پی ټی آی د نورو د ما پاټو ماټو دغه نشته دا هولي سولي زما ذاتي وټي زما مرګري زما چمبرز کې زما سره کم مرګري او زما کم کم نیو ذاتي دا دغه وټي دې کې نه د انصاف لایر پوره ما سره د وټ کنټریبیوشن شته نه ما سره دغه سو منډه تل نشته بلکې الټا هغه چې کم ریاض خان انټرویو به چا کتلی دی عوامو بم کتلی سامعینو پاټو ملګرو بم کتلی چې هغوی دا خبره کوي چې یاره زه کوم ملګرو چې ما پاروس کل مخالفت کړی و هغوی ماله اوټ راکو نو دغه د غپارګل او د غپارګل ګروپ چې کوم دی غونډ هغه دوی مخالفت کړی و هغوی غونډ هغوی ته اوټ واچول صرف زما د پی ټی آی کې د ګراپ کته کولو چې ما یو بهترین پوزیشن او هغې دپاره چې کوم دی دوی ملکر دا یو سازش وکړو او زه د شکست نه دوچار کولم ریاض خان دا به حیثیت صدر دا بیان د الیکشن نه بعد چې نهید خان چې کوم دی دا زه پرو بارو ما او دا پرو اگزیکټیو لکه پرو انتظامیه مرګیستیا وه او د هغې د وجه چې کوم دی دا دغه وشو او دغه یو نیګیټیو دغه اکشن
اور وی وا نو زو دا خو به حیثیت صدر منتخب کیدل زه خو دې خبره باندې د زیر مات افسوس شو او زه دا غي وضاحت لګ زکه کوم چې را چونکی به حیثیت مشر ولنی آغاز دو کو او دا غو کو نزه به دې وضاحت وکم زه پرو بار او د پرو انتظامی خبره په هغه سره دا په دې شکل کې راغلی و چې د ٹریڈ یونین چې کوم الیکشنو پاغی کې صدر چې کوم دی بحیثیت صدر د بار ممبر هغه د کلی او خرکی کلی او غیرقانونی مجمع راوتلله او هغه غیرقانونی مجمع د شتګردې شکل کې د اصلاحي نمایش هم کوه او د ټولو خلکو سره چې کوم دی ډیر زیات اولسی راوستلو په بازار کې هغه ټوپک اصلاحو نمایش کولو او ان لا پولیس اسمبلی جوړ کړو د قتل عام یو ماحول جوړ شو نو دی به حیثیت صدر چې کوم دی دی پاغه ما غیر قانوني دغه مجمع ممبر جوړ شو ان لا پولیس اسمبلی چې کوم دغه ممبر جوړ شو او غلطه دلته سپیچ مو کوام او تاغه پروکیټ کا خلک مشت نورم په اشتیال کرا وسته نو بیا چې دی رالو نو ټول ملګرو ته وی چې تاسو زما د پدې اکشن کې غیر قانوني اکشن کې تاسو زما مرګیستیاو کې هغه کې ایگزیکټیو راول انتظامی راول کېدله د وخت انتظامی چې هغه به دی په پیار کې چارج شو او دغه شو نو دوی چیرې زه خو بې ګناه یم او زما دا دی او زما دا دی نو هغه د دغه اکشن چې کوم د ان لا پولیس ممبر نو کامن انټینشن خبره وا ان لا پولیس اسمبلی و ډیر خلک راوځي چې دا پته سره لګي د چیرې د پکې سو هغه مقصد او انټینشن د دسو اراده سو خو دا غیر قانوني اسمبلی ممبر جوړ شوی د عوامو نه مخ کې مخ کې نو د ته مونږ په دې خبره په بار کې صرف زه واحد یو شخصیت هم چې د ته مو ویجر دا کار دی به حیثیت صدر زمونږ مشر وي د بار ممبر وي تا به داسې نه کول چې یاره ته د مردی د ٹریڈ یونین چې کوم دی او د خرکی دا د آشیش چې کوم دی د عوام خپل مینځ کې د جنګولو هغه دغه وکړو او ته پکې بون اپ کنټینشن شوې بیسې تا پکې رول پلی کړی د مصالحت دلته به راغلی انتظامی سره به ناستې جج سره به ناستې خبره به دې حل کړې وه ته ورتللو هغه کې چې کوم دی سپیچ کول دا ستا ټیک نه و نو ما کولیام ده ته وویل چېره صدر صاحب کو ته په دې ریزولوشن انتظامی خلاف او میجارټي راوړی او د دوی دغه کنډم کې د ایف آی آر او دا ټول نوم انتظامی سره بل آپشن نه هغوی بس دغه غیر قانوني مجمع وه ټوپک اصلاحې او د هغې ویډیو سکال او د هغې ویډیو آډیو ټول جوړ شوي وه او په ټوله میډیا باندې د کے پی کې په دغه کې آل پاکستان کې هغه ډسپلے وه او دوی پکې دغه نو انتظامی بس کو 780 پرچه وشو دهشتګردی هغه دغه او کو عوام داسې یو بل سره اشتل کړو خامخا 780 دې کې لاګو کېده نو دغه دغه چې کوم دی دغه د انتظامی په هغه باندې 780 لګوله او بیا د بار ټول ممبران را دغه کوله او هغوی ته وی چې تاسو ما میجارټي ما سره قرارداد کې دغه و کې چې زه صدر یم او ستاسو صدر یم او په ما دغه انتظامی په یار کړی او زه په دې شیز کې دغه کړی یم نو دا انتظامیه خو په حق وجه کې انتظامی په کې یو نیوټرل پوزیشن او چې دی نه کول او په یار یې نه کول نو هغوی سره نور آپشن خو نه ورسه شیلنګ او لاټي چارج خو لا بدوی نه وکړي او دې پکې نو دې پکې زما رول پکې دا خو 15,000 خلک راټول شي نو افسر چې کوم دی انتظامی افسر یا دغه چې عام پور سي دې ډسپرس کی دغه د پاره چې کوم دی پټم کې کرپیوم لګي او شیلنګ هم کې ور قسمه دغه کې هغه دوی هغه پور سي بل ډسپرشن خو نه وکړي خو ته شغه پیسفل اف آی آر شو او لیټر ان چې کوم دی هغه حالات بیا تیر شو نو په هغه کې دی د ایگزیکټیو سره لاندې وته ما د ایگزیکټیو مرګیستیا ځکه چې دلته زمونږ انتظامیه ده او دا زمونږ عوام دی زمونږ ولس دی چې دا مړه کیږي وجل کیږي نو زه به پناه حقه ته د بار ممبر شوې ته صدر شوې نو سکه زه به حیثیت وکیل چې کوم دی زه به ستا بلینډلی پالو کوم او زه به دا ناحقه مرګیستیا کوم نو اس کله نه زه دا اوس هم وایم چې زه پارټیم کوم د پاکستان تحریک انصاف پارټیم کوم او زه دا چې کوم دی دا بار ممبرشپ هم کوم خو زما حق سره مرګیستیا ده او د حق آواز دی چې زما ژبه یو زما دغه عزت په غلط هم دغه کې چې کوم دی د خپل ورور هم مرګری نه یم د خپل پلار هم مرګری نه یم او دا خو لا صدر صاحب دی چې زمونږ د دې ځګي کې ججز چې څومره راغلي دي په 12 کاله زما ایکسپیرینس وشو ججز دلته امپریشن او اپینین دلته زمونږ دا دي چېره هغوی وی چېره عجیبه شان صورت حال دی ستاسو په دغه کې مونږ باسه پرنلی او پرنکلی ڈسکشن هغه کې سجاجیز ریمارکس دا چې عجیبه شان ستاسو په درګه بار کې دغه
چې نور زینو کې چکم بار ممبر دا غدي الته چې الیکشنو کې میریټوریس خلک راځي او دلته چکم الیکشنو شي پدې کې تاسو چکم دې د ټولو نه نالایقه چې چا نن پریکټیسینګ یو د چا جو جو ایکس وای زیډ ای بی سی تجربه هم نه او میریټوریس نه هغه نالایقه تاسو را مخ کې کوي نو اصل کې په دغه پشاپ پس منظر بزداو مچ پدې کې یو دو درې پریکټیسینګ لایر دي چې هغه چکم دې هغه پریکټیسینګ لایر چکم دې ټوټیزم او دغه کې پرې انتظام مین خپل هغه ال دغه ال ګاټن لکه میل پریکټس کی تاسیزونه مفادات دي هغوی هغه نالایقه کس ته اول چې کوم دی دغه وکړي چې یاره تا سره به مونږ مرګستیا کوو ته نالایقه ته پسه پوهېږم نه خو تا په دې راولو چې یاره ته به زمونږ بلینډلی لکه په تاڼو کې که مونږ له چرسو د پوډرو کیسونې که نور سي یا نور څه کرمینې کیسونې دا به ته مونږ له لکه بحیثیت صدر ته به زمونږ دغه کې ته مونږ له مخې له نه راځي هغه ټوټیزم چې کوم دی ما ته مخکې مینیفیسټو ما خپله نکاتي جنډه چې کوم د الیکشن باقاعده ګدلې وه د دغه ته مخکې چې لکه هغه زما دغه به دای په دې باندې به زما دغه چې یاره که زه بار ممبر شوم نو زه ټوټیزم هم نه منم زه میل پریکټس هم نه منم زه به د ناحق مرګستیا هم نه کوم که په دې منشور را سره تللی شي نو په دې را سره ځې نو بې شکه دوه اوټه مې دي خو چې په دې را سره ځې او چې په دې را سره نه ځې او تاسو وایي چې زه به مونږ به ناجایزې کوو په انتظامیه به هم ورځو او په کیسونه به مونږ له دو نمبر طریقه باندې به مونږ پریکټس کوو دغه به کوو او د ناحقې به قرارداد هم پاس کوو دغه به کوو او په دې به ته ما وتې به تاسو ستاسو پچاس ساٹھ اوټه څه چې زما ستاسو پنځه زره اوټه نه دي په کار زما دپاره دوه ښه دي دو اوټونه ښه دي یو ښه دی یو زم یو دم نه خو دا مطلب دا چې راکوې په حقه به راکوې او د حق ته به راوکوې او چې راکوم مین مې درته کې او کوم مینیفیسټو دا ما ډسپلی دی په نټ په ویډیو ټول ما دوی ته ون بای ون په واټساپ لېږل دی ټولو ملګرو ته چې په دې به را سره ځې دا زما دغه دی دا زما د زړه آواز دی ملګرو کو په چا زما دا خبرې څه بدې لګېدلي معافي غواړم او دا په دغه کې پازیټیولي کنسیډر کړي.